ملانو مشرانو کشرانو د مینې د خلوص ډک ډک سلامونه یو جهان مننه چې تاسو مونږه سپورټ کوئ او ستاسو په مینه باندې مونږ هر هڅه یو ستاسو د مینې نه بغیر مونږ هیڅ نه یو. یو ځل بیا د احمد ساګر ارشاد ملک او علیجان بلبل د عالمګیر استاد ګروپ مونږ مخاطب یو تاسو ته سپیشل ټپي د مسافرو لپاره هم د دې د خلکو لپاره هم دا به تاسو لایک کوئ سبسکرایب کوئ بیل اکان به ضرور دباوئ ولې چې نوټیفیکیشن تاسو ته راځي تاسو به زموږ نوې نوې ویډیوګانې ګورئ. او د خیر زر عالمګیر استاد کمنګ ټو دبي واپس پشاور. I love you, Ralu.